إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وقال الله عز وجل وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا زما محترم ورونو الله رب العالمين قرآن کریم کی منتا یو سو موضوعات دیر بیانی یو دا توحید موضوع دا چھے ٹول قرآن اصل کی داغی موضوع دادا دا اللہ توحید دا اللہ رب العالمین یو والے قرآن کریم چھے ہر موضوع بیانی بس خیر کی با توحید تا خبر راتا ہوئی چھے اللہ رب العالمین فرمائی گورا زمان سر شریکان جوڑ نکی زمان غیر بل سوک حاجت روا مشکل کشا و نگرنی بل سوک فریاد رس غوث عظم نشت دے دا اللہ نا غیر بل داتا نشت دے دا اللہ صفتون مخلوق لما ورکوئی شرک مکوئی یو اللہ عالم الغیب دے دے یو اللہ عبادت کوئی دے یو اللہ بندگی کوئی یو اللہ اغت دا اختیار دے چھ حلال و حرام قوانین باغ جوڑی دوی موضوع چھ قرآن دیر ذکر کئی یا زمان استاد خوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم در رسالت اثبات دے چھ دی نبی دا کم دین را وڑے دے دا زان نا ندے لگیا دا زمان پیغمبر دے و خیری پیغمبر دے او چاچ دی دی نبی رسالت منلو دا مومن دی او چاچا ون منلو دا کافر دی دا خبر قرآن بار بار ذکر کئی او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا اطاعت او دا اتباع فیدی ذکر کئی او سوک چی دی نبی علیہ السلام دا اطاعت نمخ اڑی دا غی ضرورن دا دنیا و دا آخرت بار بار قرآن ذکر کئی دا رسالت مسئلہ دی توحید رسالت بل موضوع چھ قرآن کریم دیر ذکر کیا اگر خپل دی قرآن اثبات دے چھ دا گورا دا اللہ کلام دے دا مخلوق کلام ندے دا رب العالمین کتاب دے مخلوق تے چیلنج بار بار ورکڑے کتاسو آئے چھ دا مخلوق کتاب دے نوزی تاسو پول راجع مشای یوازی جوندینا پخوانی مڑی دزان سر راوالے مطلب دا دے کہ بالفرض غیب در سر را جوندیش بالفرض جوندی کی گئے خونو کہ او بیا بلزے کی صورت اسراء کے ورطہ دمر پوری ہوئی چی دا انسانان سکے چی پیریانم دسر مرگریش قل لئن اجتمعت الانس والجن علا ان یأتو بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا اے زمان نبی دی خلق تیو چیلنج ورکا زمان ترابنا اللہ وی کرا جمشی دا طول انسانان او پیریان انسانان و جنات رول راجع مجھے پس خبر علا ان یکتو بمثل هذا القرآن چرازی دے قرآن پشانی و کتاب جوڑو
لا يعطون بمثله الله په چیلنج سره وای اس کلا دا ټول انسانانو پیریان چې راځي مچ زما د کتاب په شان کتاب نشي جوړول ولو کان بعضهم لبعض ظهيرا اگر کدی دیو بل سره پوره پوره مدد وکي پوره کټه کټه مشورې به یو بل لور کی سرونه به ونی سي سوچونه به وکي خدا سي کتاب به جوړ نکي او بل زما محترم ورونو د قران کریم غټه موضوع هغه اثبات الاخره چ بل عبارت کې هغه ته ویل کېږي بعث بعد الموت البعث بعد الموت د مرګ نه بعد دوباره یو بل ژوند د اخرت واقع کېدل د قیامت راتلل او د دې بار بار الله رب العالمین د قیامت مختلف نمونه خستي د دوه ډیر شونه زیات نمونه د قیامت الله رب العالمین قران کریم کې ذکر کړی مختلف نمونه ورته کېږي ما تصور فاتحه کوي مالک یوم الدین یوم الدین متوي د بدله ورځ یوم الحساب مرتوي الساعه مرتوي القارعه مرتوي الحق مرتوي الواقعه مرتوي او دا غره ډیر نمونه دي چې په ځای راځي یوم الخلود مرتوي د امیشوالي ورځ ذالک یوم الخلود چې مطلب دا دی دا سې ورځ د امیشوالي چې بس هم دا ورځ د بیا ورپسې بل شپه نه راځي خبره ختمه شو ځکه اسمان نورم ختم شو نور راوود لولو ختم شو اذا الشمس كورت دا نور بل دا سې رانه چول کړه توبه کې لکه سړی پټکې دا سې تاوي ختم بشي نور رانا مانا ختم شو ستوري ودوړي دل سپوږمۍ ختم شو دا اسمان او زمکه د دنیا دا بدل شو وس دي ته اخرت وې بل جهان شروع شو اي ته بل جهان وې دا بعضی خلک سادهګانی چاته دعا کوي الله دې وي هغه دنیا خسته کی هغه دنیا به دنیا هم دا یو دا هغه ته اخرت وای هغه ته دنیا نه وای دا الله باندې هغه ته الله خپل نوم خیا الاخره دنیا دا د دنیا کې معنی د دونو د نږدې والی پرته ده چې ډیره نږدې ختمیدون کې د دنیا ته دنیا ولې وای ځکه ډیره نږدې ختمیدون کې دا ډیر نږدې تی ماو ته رواني دا خو هم ډیره نږدې ختمیږي خو ماو ته ډیر نږدې رواني موت ته ډیر زر رواني بدی ته دنیا او غیته اخرت او الله دی اخرت خسته کدا سی وای لکه دعا کی جدی اللهم ربنا آتنا فی الدنيا حسن وفي الاخره اخرت وای ته دنیا نه وای چې الله دی غو دنیا خسته کوي دا سادهګانو دعاګانی دی باز نو اخرت د دې اثبات دا قران بار بار کوي او کله په الله قسم کوي کله نبی ته وي تقسم وکول ای وربي اے زما نبی تدا سی وای چې زما دی پر رب قسم چې دا قیامت حق دی ګور دا بخامه خارز زما محترم ورونه دا قیامت دا راتلونه مخکي دا معین تاریخ او رسخ سیوا دا الله نه هیڅ ته معلومه نه ده تر دې پوری چې جبرئیل علیه السلام ته دا علم نه دی ورکړ ټول آسمانی علمونه او څومره وحی چې دنیا ته الله را نازل کړی دی جبرئیل له ورکړي د ټول پیغمبرانو علمونه جبريل سره وزکه جبريل وحي راوړي هر نبی ته چې سره وړي جبريل په هغه خبر ده خو په دې نه ده خبر چې قیامت به کله راځي په دې نه ده خبر چې الله رب العالمین با سوق جنت ته بوزي او سوق به جهنم ته بوزي د غیب او امور جبريل تم نه دی خودلی دا د الله خو خدا په هغه ورځ الله فرمایي صرف زما اختیار بچلیږي والملک یومئذ لله په هغه ورځ اختیار د الله دی نه د جبريل دی نه د میکائیل دی نه د کوم پیغمبر دی نه د کوم ولی دی نه د کوم بزرگ دی یو الله سره اختیارات که انبیا سفارش هم کوي د الله د اجازت نه بعد به کوي او چې کيم د هغه چا به کوي چې الله به ورته اجازت ورکړي چې د دوکه د مشرک سفارش پیغمبر هم نشي کولای سکتری دی ابو طالب د نبی علیہ السلام سره کترو کنه ډیر غیرت نه وکړو چې کلمې نه د ویلي نبی علیہ السلام جنت ته بوتلی شي هیڅ مطلب او نو ورته د اجازه چې څه سفارش وکړي ګور د اجازه ته نشته د مشرک سفارش نبی نه کوي ډیر مشرکان اوس په دې ټال ځانګي وي زموږ سفارش په نبی علیہ السلام کې الکه د مشرک نشته چې د باباګانو عبادت کوي او قبرونو ته په سلوري پروت او د پیرانو په خو کې لوغړي کې د دسي مشرکانو شفاعت نبی علیہ السلام نه کوي په کومه اتی په وق کې ودی نبی علیہ السلام ټول عمر مې تکلیفونه هم د دې لپاره تیر کړي چې الله توحید ومني د شرک را دی وکړلو وهل تکول جهادنا هجرتنا او ته دې هغه شرک کې به دي ته د الله نبی وچی الله دا جنت ته بوزه سوال نه پیدا کی پکم ټال ځاګي سوال نه پیدا کی ته څه ویل الله باندې د مشرک
سفارش نبی علیہ السلام ته دی اجازت نشت د مؤمن موحد گناهګار سفارش تا ابو تعالی اجازت کئ غرض مداد زما محترم ورو د قیامت دا تاریخ الله ته معلوم دی معین ورځ ځکه جبرئیل راغی د انسان په شکل کې مشهور حدیث صحابو موږ د نبی علیہ السلام سره ناست یو اذ طلع علینا رجل شدید بیاض الثوب شدید سواد الشعر د نبی علیہ السلام سره موږ ناست یو مجلس لګیدل ناګاهانه یو سړی راغی اچانک راښکاره شو داسې سړی راښکاره شو تک تورې ختی دي او تک سپیری جامې دي لا یرا علیه اثر السفر ولا يعرفه منا احد دي سړی باندې د سره د سفر اثرات نخکاری ولی په هغه زمانه کې د بندو شیشو گاڑی نو او نه جازو نو چې څوک به د بلې علاقې نه راتلو په اوخ او په اسونو به سفرې وي اوخان او خچرې به وي او دغه رنګه یا به خرو په هغې به سفرې وي نو دوړو به والې او جامې به مسخاوي او ویښته به هم د دوړو نه ککړو او دې سړي ته موږ حیران شو دا تک تور ویښته صفا او دا تک سپینې جامې او سړی خو د دې مدینې هم نه دی ځکه په موږ کې چا نه پیژندلو نو چې نه پیژندلو خو د مدینې نه بهر دی نو چې مدینې نه بهر دی خو مسافر دی نو دا د سفر اثر پې څنګه نه ښکاري په کار خو دا و چې دا جامې سخاوې په دوړو ککړې وې او دا ویښته هم د دوړو نه ډک وې دا دې ته تعمیه وایي جبریل علیه السلام خپل ځان پټوي او دا صحابه یې رانۍ چې دله څوک راغی ځان نه طالب العلم جوړ کړی د نوجوان په شکل کې راغی او راغو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مخی مبارک تکی مخام خور تکی ناس فاسند رکبتیه الی رکبتیه ووضع کفیه علی فخذیه د نبی علیه السلام د ګوډو مبارک سره خپل ګوډی و جنگولې لکه تر سینا چې پرلت دیواله او سوک ته مخام غری پرلت د ګوډو سره له ګوډی و جنگ بالکل دومره نږدې شي درته او به دی نوجوان د خپل لاسونو روا خسته د نبی علیه السلام په دی ورونو نه دي سکه خو ده او وی یو سوت په سونه کوم نبی علیہ السلام وی زوانه او قوت په سونه ست په سونه کې اسلام ست وی بیا او ایمان ست وی نبی علیہ السلام جوابونه ورکه بیا وی احسان ست وی صحابو یا جيبه خبره دار چې سړی به تاسو کو دی زوان نبی علیہ السلام به جواب ورکړو نو د ورته ویل صدق تا رښتیا دی ویل صحیح جواب دی راغو رښتیا چې صحیح جواب دی راغو دین او د معلومی کی تمخ کینه پوهه په دې خبرو کنه وای مونږ ایران چې ساجي بسړی دی سوالم کوي او به تصدیق تصدیقم کوي لکه دې چې مخکې نه دا ټول طالبونه دا حاصل کړي دا لا څوک راغلي دي دا ساجي بسړي دي په دې کې د نبی علیه السلام نه یو سوال بل کوي وایي یو بل سوال کوم وایي وایا وایي متى الساعه دا قیامت به کله راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل مل مسؤول عنها باعلم من السائل دا چانه چې تپوس شوه دی ان ځان یاد کړي نبی علیه السلام دا مسؤول دا تپوس لې شوه سړی دا تپوس کړي شوه سړی چې دا زېما نه دی پویا لکه څنګه چې دا سائل نه دی پویا منه ته سوال کوون کې څنګه نه پویږي مل مسؤول عنها باعلى من السائل ز ستانه خنه پویږي معنا دا دی نه څنګه ته ته پته نشه ما ته پته نشه ذکر دی علم چا سره دی پینځشتمه پاری اولنې ټکه چاته یاد دی ها الیه الیه يرد علم الساعه خاص الله ته واپس کی دی علم د قیامت یعنی په دنیا کې چې هر چا نه تاسو کې قیامت مکه لري ارسو الله اعلم الله اعلم نو جبريل اصل کې دا جبريل خو نبی عليه السلام مولا کې نو پیژندل پیغمبر خو عالم الغيب نه دی رستو ته بیا الله رب العالمین په وحي باندې عمر رضی الله عنه په امت کې پس د پیغمبرانو نه په ټول انسانيت کې پیغمبرانو نه بعد عمر سوې مدرجه ده اول ابو بکر دے صدیق دا پہلا نمبر او فاروق دا دوسرا نمبر دا فاروق اعظم دے دویم نمبر دے پس دا پیغمبرانو نا ابو بکر صدیق دے افضل پٹولو مخلوقاتو کی پٹولو انسانانو کی او بیار پسی ابو بکر دے دا لوی لوی صحابہ و لیا ناس تھی خو جبریل نے پیجنی معلوم شا علم الغیب ندی دا سڑے و توئی و جی او س علامی خو بدر ته معلومی کړه قیامت سنه خښته و یا نه خښته فاخبرنی عن اماراتها نو مال دا غید دی نه خو مبارک لک خبر را کوي جی قیامت نه مخکې بس سره راځي نبی علیہ السلام ورته فرمایل د قیامت علامه بدای ان ترل
حفاتا عراتا العالا رعاء الشاء يتطاولون في البنيان وأنت لدل أمت ربتها. الله أكبر. يوم دا حالت راشد الدنيا دا بادين ببدلش دين مكي بادين كچوي كو پخيوي پخي بادين بشتارت بدا قيامت الحمد دنیا چسا ما بادا شون دا ورانی تنیز دیشوا سمرا چه دنیا بادی گی دا تباہی تا نزدیکی گی دنبی دا زدی وجہ ندی مرگلو تو ایم دا حدیث پا صحیح فکر لولی نو دا منکرین حدیث و دا ملحیدین و دا صحابہ و دا دشمنان و دا دی دا شبه بطولی ختمی گی که حدیث حجت نوی نو دا نبی علیہ السلام چکا من نخیویلی دا اول رخ کر رکی گی لکن انساری جدا خبر کرن حدیث حجت دے حدیث وحیدہ نبی علیہ السلام ورطا فرمائے کل چی دا حالت راغو چی اغا خلق چی اخپیب لخپیبو یعنی دا پیزار وس پی نکی دا اغا دا جامو دا کپڑو وس پی نکی دا پا خواہ دا مشرانو نیتا پوز کو یار چرت دا خانتا کپڑی بیو دا یا دو دری قسم نمونہ یادی وی نور جامی نوی دا اس چکم ڈیزیلو دا پکی دا کوریا کپڑا دا دا پکی دا چین دا دا پیسل آباد دا پاکستان دا دا پکی دا جاپان دا دا پلانی سے اس خواہ دی پا کپڑو کی کپڑا نا خواہ خیگی دوم را ڈیری دی دوم را ڈیزیلو نید پا خواہ دا نا وی دا خلق چی دا جامو واسی نکی دا غریبانان دا پیزار واسی نکی دا او سو رعا اشا گڑی او چیلی بے سرولی پا باندو کی دا خلق با خارونو تراش دا باندو خلق با خارونو تراش او سب کئی یتطاولون فی البنیان پا ابادو کی بے اوبر سر مقابلہ کئی چی او گوری چی او کس لس چت بیلڈنگ جوڑ پڑو نو مخامخ بورت بل مالدار سڑے دا سو چت بیلڈنگ منظوری دا حکومتنا دا دول سو دا پینزل لسو چتو چھو دلگا دا پاس زمان دوا یا پینزل چتا نورم سیوارش نوچ بل ورز گوری علکا وی دا شلو چتو بیلڈنگ جوڑی گی دا سلکا ندا او ری کنا و ری وی نی کنی دی دا گوری دا نبی علیہ السلام دی بل ورز گوری علکا وی بل بیلڈنگ سٹارٹ شو شل چتا دے وی چھو بل ورز خبر شو علکا فلانی دی که 30 چت بیلڈنگ سٹارٹ دے دا مقابلی با شروع شی دا آبادیانی با لڑی گی زیادی گی تردی پوری جب دنیا کی دس سلو سلو چتو نم زیادی آبادیانی شتا دے وسم روانی دا اللہ نے بیو فرمائی دا خلق وسم تو گورا دا کم خلقو جا بیلڈنگانو درولی دا دیدی نکونو تا پوسو کا گڑی او بیزی بے ساتلی کنا بانڈو کی وسیده کنا تون دا بانڈو خلق زمو سال تون مشاران دا بانڈو دا گرون خلقو کر چیلی بویو دا گڑی بویو غواغانی بویو چابو خان ساتل دا عربو دی سارا والا دا سمر عربو جا بلڈنگانو درو دی طولو گڑی و چیلی و خان بی ساتل و سپوری اس راشا دا غوی آبا دینو تا گورا دسی زمون دی خلکو تا گورا چی دا خارون کی سمر بلڈنگان گوری دا دید مشاران تا پوسو کا چیلی و گڑی بی ساتل اللہ نبی فرمائی اغا بیوس خلکو سر بدوم را مال راش چی پا بادو کی با مقابل شروع کی چکل دا منظر دیولی دنو قیامت دیر نزدی دے دنیا ورانی دو تا نزدی شو او بل دا اللہ نبیو فرمائل وانت لدل امت ربتها او وینز بخپل مولا گئی وزی گئی دوینزین بخپل مولا گئی پیدا شدی سمطلب دا او بل روایت کے ربها رازی دا دی علماء مختلف مصداقات ذکر کئی یو مصداق دا دے چی جہالت با دوم رڈیر شی چی او کس با ایداغا با وینز ای نو وینز خود دی سڑی دا پارا جائز دا کن کاغی سر نزدیکت کئی فائدہ تی اخلی نو دا سڑی چی مڑ شی نو دی وینز ای نبا دی سڑی بچے پیدا شوی دا بچے دی وینز ای سدے اولاد دے کن دا اولاد بے روچت شی دا وینز ای دا مور دا وینز ای وچی پلاری مڑ شی دے با دا خپل مور کو نکاو ہوئی ولی ویدہ زمان دا پلار وینزا وکانا علیکہ دا پلار دی وینزا وستا اگر مور دا دا جہلتو نبرش دوی معنی دادا چی دا وینزی نبدا گئی مالک یا مالک پیدا شی مانا دا مور و پلار بیدی بی با عامش مور تا بدا سی نظر کئی دا لور او دا گرنگ زوی لکہ دای چی مور ندا دای سدا پا کور کے او نوکر دا او یو وینزی دا او اسم دا مناظر منگور لگے پا دیر کورنو کی مور دا لور پا مخ کی خبری نشی کولے دا موری دلی کنم دی موری دلی مور دا لور پا مخ کی چی دے بازی کار نشی کولے پلارا چی روانی لور تی مخ کی روانی موری شا تا روانی
چې سودا کوي خبرې لور کوي مورې غلې ولاړ وي ته به خبرې نه کوې کور نه ته به ګوره غلې ولاړ ته به خبرې نه کوې غریب پسې غلې غلې روان او دغه رنګه لورې د ملکې او د مالکې په شان روان وي او مور له به کله بچې په غږ کې ورکړی کله به هغه سودا مور کړی غریب بس ته به کدی نوکره را روانه تپوس کې هغې موري کله چې دا بې ادبي عامه شوه د الله نبی فرمایي چې د مور پلار احترام ختم شو مور پلار ته په داسې نظر باندې قتل شروع کړ بچو دا به د قیامت علامه وي ځکه دنیا کې خیر ختم شو دنیا کې چې دومره خیر ختم شي چې د مور پلار عزت پاتې نه شي بیا په دې دنیا الله څه کوي نو او دغه رنګه بیا نبی علیه السلام نورې نښې ذکر کړې دي چې دا حالات به راځي او دا به راځي ګناهونه به ډېر شي زنا به ډېره شي شرابونه به عام شي شرابونه اوس عام دي که نه دي عام نشي عامې دي که نه دي عام زناګانې به عامې شي بې پردګي به عامه شي راشه وګوره دا بې پردګي په دې بازارونو کې منظرونه وګوره راشه لا په دې دغې وګوره په دې سوشل میډیا وګوره د الکانو د جینکو هغه رابطې وګوره او هغه خبرې وګوره او دې ته دیوس قوم وایي دوس په پښتو ته دوس وایي نبی علیه السلام ورته عربی کې دیوس ویلې دیوس دیوس به الله جنت ته نه پرېږدي دیوس انسان الله جنت ته هلکه ولې غلې خفه کېږي په دیوسانو که څنګه دیوس انسان الله جنت ته نه پرېږدي دیوس انسان هغه چاته وایي چې دی ښه ګوري چې لورې خورې ښځه یې او بس بې پردګي ده او پردو سړو سره رابطې دي او لا په سوشل میډیا راځي او دی ورته هیڅ غږ نه کوي دا د یوث انسان دی چې په خپل اهل کې بې پردګي او بې حیي ګوري او دی پې غلې ناست دی د الله نبی فرمایي داسې دوس الله جنت ته نه پرېږدي دا زما جذبات نه دي چې دا چېرته مولوي صاحب جذبات دي دا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم قول دی چې په وحي ورته په زړه کې الله اچولی دا هغه خبره ده او راشه نن په سکولونو کې لګې نه د ګډاګانو مقابلې کېږي دا دوستوب دی په سکولونو کې لګې نه ډانسونو پروګرامونه کېږي دا دوستوب دی دا تعلیم نه دی دا د یوسیت دی دا تعلیم نه دی تعلیم دی ته نه وایي تعلیم د انسان نه انسان جوړوي تعلیم انسان ته انسانیت او تهذیب ورخی د دې نه شډل بډل پاتې کېدل ډېر ښه دي د دې نه دا ښه ده چې په ټکیم ستا لور خور نه پوهېږي په زیاده دی چې بل چاله دی په لاس کې ورکړی او غېدل لوبې را لوبې او بی عزتونه ولا لیلامې دلته لګیا دی زمونږ په ملک کې هر اداره جاړي وایي تاوان دی خساره ده ملک مقروض دی یو یو ملک ته کچکول نیولی وایي قرضه راکا بل طرف ته د مستۍ دا حال دی چې پنجاب حکومت نوټیفیکیشن جاری کړه ځکه د هغه ځای نه شی بیا داسې رو رو راځي چې هلته وشي بیا داسې او بیا داسې بیا وګرځي بیا ټولو څلور رڼسومو د پنجاب نه بیا سند ته لاړ شي او سند نه بیا دلته راشي او د دې ځنه بیا بلوچستان ته لاړ شي نوټیفیکیشن کتلې هم دی که نه دی کتلې ټولو سکولونو ته ویلي دي ټولو سکولونو ته ویلي دي چې اول په خپلو سکولونو کې دننه د ډانس مقابلې وکړي بیا چې پکې فرسټ په ډانس او په ګډا کې راغی نو بیا به د تحصیل په سطح بیا مقابله وي او چې په تحصیل کې فرسټ راشي بیا به د ضلع په سطح او چې په ضلع کې څوک په ډانس او په دوستوب او په بېحیۍ کې اول نمبر راغو بیا به د صوبې په سطح مقابله وي او دومره دومره لکه انعامونه به ورکوو واه واه د ډمانو دپاره د ډانسرانو دپاره لکونو روپۍ شته دی او نوره خزانه خالی ده خلق بیلونو ته جاړي اته ورته وګړېږئ الله به دې داسې تباه کړي داسې عذابونه به در باندې راشي کنه والله والله چې سوچ به دې همداغې نه کړی دا اوس دې بارانونه الله څه جوړ کړه ستاسو نه غټ غټ معیشتونو والا ملکونه یې وجړقول الله تنبیه ولا ورکړه سم شی ګوره نن خو مې در باندې اوبه راوستې بل اوس به د اوبو سره یو جړقم دله درکم دا بلډنګان مملا همدې پراته یې ګوره سم شی د الله رب العالمین سره دومره لښکری دي چې د دې علم سوا د الله نه بل چا سره نشته وما یعلم جنود ربک الا هو الله وایي زما لښکری صرف ماته معلومې دي چې ابرهې د مارغانو په هغه وړو وړو کاڼو تباه کولو د هغه وړو وړو کاڼو نه ورله د اور بمونه جوړ کړه هغه رب العالمین سره قسمه قسمه عذابونه شته دي الله د عذاب نه پناه پکار نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قیامت په علاماتو کې دا ذکر کړیو قیامت په تر هغه پورې ناراضی چې زما د امت سکسان پاغي بد کانو باران وشي
سيكون في امتي خصف ومسخ وقذف. الله اكبر. زما دو امت سکسانو باندې با چهره به الله بدلی کی د کانو باران بوشی او پزمکه بخخش. الله اکبر. مسخ دای چی چهره مسخش، قذف برن باران د کانو، خصف پزمکه خی خیدل دا زلزلی براشی زمکه بوش لی گا با دیر ما پی دنن نوزی انسانان با دنن اللہ ننباسی پی. اے دا اللہ نبی دا سوک دی دا کسان، دا اللہ نبی فرمائے دا با آغا خلقی چکل پاگوی که شرابونا او دمی دیری شی، موسیقی ندیری شی، گڑاگان دیری شی، شرابونا سکل ایکی گی سوک پرواب نسا دی دا سا حرام شید، او زناگانی او گڑاگانی او بحیانی او موسیقینی عامی شوی پا دا سی خلقو بانی بدا عذابون رازی بیا چکل دا سی زن عام کی گی. دا زمان خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دین علاوه یو دری غٹی زلزلی نبی علیہ السلام ذکر کردی دا با قیامت نمخ کی رازی بیا ثلاث خصفات دری خصفون با پا دنیا کی گی پا غٹ اسطا پا دیکھ با دیر انسانان مڑش دا سی زلزلی برازی دری عالمی زلزلی چی دینا مخ که با دا سی زلزلی نہیں راغلی صرف دینا بعد با آخری او غٹ زلزلی رازی با دا قیامت زلزلی بس خو پا دنیا کی با دا غٹ آخری که غٹ دری زلزلی دا قیامت دا زلزلی را مخ که ذکر دا قیامت دا زلزلی برا زلزلی دا با کلم مخ که نہیں راغلی دیبانی دا گوا دا سورة الحج ابتدائی ایتو ندی چی این زلزلت ساعت شیعن عظیم اللہ اگر خوبیا دومره خطرناک ده چې الله فرمای چې هغه کمی زنانا یا د حیواناتو زنانو نه علاوه نور حیوانات په خېټه باندې حمل یبم تی وګرځي د جړپ د لاسه دومره خطرناک ده نو بچی به تی وګرځي او منډې به وای حالانکه داسې وخت زنانه د خوځېدو نه خدا هیبت دومره خطرناک دی چې بچی تی وګرځېدو دا منډې وای. الله دا په کوم حالت يوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الله فرمائي هر پيور كون كي زنانا بدخبل پيور كولو ولا بچين غافلش خيك بما شم پروتي پي باور تور كيو دي وقت دا بچه مور تا دير گراني زان نجدا كي چه معمولين جالي زر زر ولا مور خوراك ور كي خوش دا قيامت دا جلق وشي دا ما شم باو غرزي مورا مند بكي غافل بچی دینا دی پرواب ہم نسا دی بچے میں چرتا لارو زان بخلاصی او بل دا اللہ نبی صلی اللہ قرآن کریم کہ اللہ رب العالمین فرمائے وتضع کل ذات حمل حملها او ہر حمل والا بخبل حمل او غرزی پخیٹا جکم حمل دے بتی او غرزی کہ جڑک دالا سے دمرا خطرنا جڑک وترن ناس سکارا تب دی خلق تشکور تبیو کچرتا نشدی لیکن سوچ نشاو کی کل داسی غرزی کی کل داسی غرزی کی سب نشیت لے پلارا اللہ فرمائی وما هم بسکارا دا نشیس سیزی ندی اسکلے نشا ندی پاسل کی خکاری زائرہ کی دسی داولی ولیکن عذاب اللہ شدید لیکن دا اللہ عذاب دیر سخت دا دی زلزلی دا ہے بد دمر خطرناک دے چی پز مکہ انسانو دری دینے سوک علت غرزی کی سوک دلت غرزی کی چرا پاسی بیا مخیت غرزی کی کلے یو طرف زخمی دے کلے بل طرف زخمی دے کلے یو اندام مات دے کلے بل اندام مات دے ٹکڑی ٹکڑی دی دا انسانانو پزیبانی نشو دری دلے دا نشایانو پشان دا خطرناک زلزلہ دے چی آگا دنیا کلا ختمی گی آگا غرون با دیو بل سر لگی گی. اللہ رب العالمین فرمائی وہی تمر مر الصحاب دا غرون با دا سی روان چی لکا دا وریزی چی پاوا کی اللہ روانی کردی دی دا سی بیدل روان کی او بیا بے اللہ رب العالمین یو بل سر و جنگی چی بل زیکی اللہ فرمائی فدکتا دکتا واحدا زمکا با اجرقی گی او دا غرون با یو بل سر و جنگی گی او دا طول با ٹکڑی ٹکڑی شی سور قارعہ کی بے اللہ رب العالمین فرمائی چی دا با دا سی کل عہن المنفوش دا غرون با دا سی شی لکا آغا رنگینا وڑی چی ڈانڈسی ڈانڈس کی اوغا ذرات پاوا کی الوزی ندسی دا مختلف رنگون والا غرون و ذرات مبدی اوا کی الوزی ختم بشی بس یو میدان بشی اوار و دین امخ کی دا دری غٹی غٹی زلزلین خصفم بالمشرق و خصفم بالمغرب و خصفم بجزیرت العرب دا اللہ نبی فرمائی لیو دری زیونی کی بغٹی زلزلی دا قیامت نمخ کی رازی او دا ازمک کی بپکی خخیگی یو پا مشرق کی مشرق طرف دا زمان طرف دے دا مشرقی ملکون دی منگ دی اڑخت پراتی و مشرق طرف بل مغرب مغرب آخر کی امریکہ و مغربی ملکون چی دا یو دجالی نظام پٹول دنیا دجالی و جال غوڑا ولی دے
د انساني حقوق په نوم خلقو له دوکا ور کول، د زنانو د حقوق په نوم انسانانو په سترګو کې خاوري چول، څومره چې زنانه د اغوی د لاسه ذلیل ده دومره په انسانیت کې چرته نه ده ذلیل شوی. هغه سخ سخ کارونه کوي زموږ زنانه خو مزید د کورونو کې ناسي سړی ول الحمد لله ګټي او روړي چا قسم حالات اوی زنانه خو ذلیل دي په ګنټو ګنټو ډیوټیانې ستړې ستړې په لار خوراک کوي چېرته په دم ورته کیم نه ني چېرته لږ لږ مقام لوي یو ټینشن او پریشانی ده. او بل خاندانی نظام تباہ دے، خاندانی نظام کے دا فائدہ رجدا چا حق محفوظ دے، دا خزہ دا خاون دے دا خپل حقوق شریعت متعین کری حتی دا سسٹم شتن خاندانی رشتے دا دے تقدس دا دے تصور نشت دے. اول دا دیر خلق پلاران ندی معلوم چی زد چا بچے ما زکہ دا آغا بدکاری پا نتیجہ کی پیدا ہے او که معلوم امشی چی دای پلار دے و دای مور او لک بڑا گان شو دا منگا پریشانہ کئی نو د انسانانو په پارمونو کې داخله هلته دا حال دی. سپی ځان سره په بیټ کې سم لئ، شادو ځان سره په بیټ کې سم لئ، پیشو ځان سره په بیټ کې سم لئ، او مور او پلار د انسانانو پارم ته وړي. اولډ ایج هومس په نوم ادارې جوړې کړي، سپی شادو خنزیران تر دې پورې کور کې ساتي او پیشوګان ساتي، دا پہ بوج کیږي نه خو مور پلار پہ بوج کیږي. دا هغه خلق دی، دغه طرف ته خطرناک زلزله یو او بل زلزله په جزیرة العرب چې کله فتنې خوري شي الله رب العالمین هلته زلزله راوړي، دا زلزلې به راځي. دغه رنګ د الله نبی چې کوم اخره کې هغه لوی لوی علامات د قیامت ذکر کول، دا ما بعضو بعضو ته اشاره وکړله چې قیامت نه مخکې لس لوی لوی علامات راښکاره شي، بس بیا به یو بل پسې نبی علیه السلام فرمایي دا بله به دومره زر راځي لکه د اسمان څاڅکی چې شروع شي د باران، یو څاڅکی پسې بل بل پسې بل بل پسې بل شروع شي، دا فتنې به بیا دومره زر زر راځي، بس بیا به قیامت بالکل نږدې. په هغه علاماتو کې په هغې کې یو د دجال خروج دی، نبی علیه السلام دا هم ذکر کړ. او هغې پسې بیا د دې نه مخکې به ظهور د مهدي شوی، یو خو هغه مهدي دی چې خلک کوئی غار کې ننوتی که چرته ننوتی دی، پتا دا کله ننوتی او کله به روزي. دغه خو دوکه ده، ډرامه ده، د غارونو والا خلک چې کوي چې زموږ دولس امامان چا څلور امامان جوړ کړي، چا دولس امامان جوړ کړي، د دولس امامانو مذهب یې جوړ کړی او صحابو ته شپه ورځ کنځلې کې وایي زموږ یو دغه را روان دی مهدي را ورته، هغه ستا مهدي نه دی، هغه د مؤمنانو مهدي دی، د مسلمانانو د قرآن او حدیث نظام به قائمي لکه ابوبکر او عمر او عثمان او علي چې قائم کړو رضی الله عنه. ابد ابوبکر او عمر رضی الله تعالی عنه په شان نظام قائمي د قرآن او حدیث نظام دی. دا ظالمان په خپلو کتابونو کې دا کفر لیکلی و هغه مهدي به راځي، دا صحابو دشمنان وي او چې ابوبکر او عمر به د خپلو قبرونو نه راوباسي دا دوه بوتان نعوذ بالله، او بیا به پانسي کوي او بیا به ورته وایي چې په دې ټوله دنیا کې فساد ستاسو د لاسه خور والعیاذ بالله. او زموږ نبی چې کوم مهدي ذکر کړی دی هغه به په دنیا کې عادل نظام قائم، په ټوله دنیا کې به عادل راشي. ای بس مرستو بیا مسیح عیسی علیه السلام په منارې بیضا د دمشق باندې بیا نزول کوي د اسمان، او د سار مونشتیم کې به عیسی علیه السلام را کوس، د فجر د مونشتیم به، او د هغه وخت چې کوم امیر دی د مؤمنانو هغه به عیسی علیه السلام ته سنتو کې چې مونږ ته مخکې شابوي، نه نه دا ستا حق دی ځکه دې خلکو مخکې نه تعمیر مقرر کړی، ته مخکې شه، ته خلکو ته جماعت وکړه. د عیسی علیه السلام په وخت کې چې کله هغه راشي هغه به قرآن او حدیث نافذ کوي، کومه خاص فقه مسلک فرقه د دې نظام باندې قائم، قرآن او حدیث کوم چې د نبی علیه السلام په دور کې کوم چې د ابوبکر او عمر رضی الله عنهما په دور کې سچ دین قرآن او حدیث، نه به فرقې او نه به مسلکونه او نه به مذهبونه او نه به تقلیدونه، دا سبا ختم شي، بس قرآن او سنت نظام به عدل نظام دا به قائم. او د عیسی علیه السلام په وخت کې به جزیه به ختم شي. اوس خدا دا د اسلام د کافر سره درې آپشن دي، یو مسلمان چې کله قوت کې اوس خو موږ مغلوب یو کمزوري موږ خو لګیا دی یو مسجد اقصی ته جوړو، یو مسجد اقصی ته جوړو چې دا د سلیمان علیه السلام امانت دی زموږ د نبی نه مخکې ځکه هغه جوړ کړو، او بیا زموږ په امت کې دا د عمر فاروق امانت دی، او زموږ نبی چې معراج ته تلو دغه ځای نه تللی دی. زموږ سره ډېر تاریخي واقعات مربوط دي د مسجد سره. دا عمر فاروق رضی الله عنه په خپل تور فتح کړی مسجد دی، او هغه نه بعد چې بیا صلیبیانو ونیو نو بیا صلاح الدین ایوبی فتح کړ، مونږ خو دغه یو مسجد ته جوړ مونږ بلا چاله صدقه ورکو چې لکه ایمان راوړو که ایمان نه راوړي بیا جزیه راکا، تا
تتی جزیه نشه غختله تانه ټیکسونه اخلي تاله چکم دی ایم اف قرضونه درکې او در باندې نوی نوی ټیکسونه مقرره ای دا به د غیرتمندو خلکو کردار او مخکې وروستو به اخره کې راشي چې دوی به د کافر نه جزیه اخلي اوس به ته جزیه راکې مالا او زه به ستا سیکیورټی او امن دا ضمانت به زه تاله در کوم ګارنټي دا امن ضمانت صرف مسلمان او اسلام ورکولی شي بس خلفا په دور کې وګورئ د نبی اسلام دور کې وګورئ ډیر کفار اوسېده د هغې په ماتحت او چې جزیه به ورکول مسلمانانو به حفاظت کو هغوی ته مکمل امن و د هغې مال جان عزت هر څه محفوظ و د کافر نو یا ایمان راوړه که ایمان نه راوړي جزیه راکړه که جزیه نه راکړي جنګ ته تیار شه دا د نبی علیہ السلام په دور کې دا خبره نبی علیہ السلام فرمایي د عیسی علیہ السلام په دور کې باغه دا کار کوي چې یا ایمان راوړه یا جنگ جزیه به ختم شي یا به ایمان راوړي که ایمان نه راوړي جنگ ته تیار شي دا کار به کوي عیسی علیہ الصلوۃ والسلام دجال چې کله خروج وکړي دجال نو د دجال کومه ډله چې راوځي دا به د خراسان نه راوځي حدیث کې راځي دا دې طرف ته کوم مشرقي ملکونه دا ایران او دا ملکونه دا دې طرف ته او د دجال سره به صرف د ایران د یو خار نه دا ایران د دجال او د یهودو مرکز دی نبی علیہ السلام په خوانه دا فرمایلی دی فارس طرف ته اشاره کړو او نبی علیہ السلام چې کوم هغه دا اوس خلک دوکي ورکی کنه خیانتونه دومره عام شوی دي چې حیران به پاتې شي په دې نیټ باندې داسې کسان ناست دي چې ښکاره په پیغمبر دروغ وایي او ښکاره په حدیث کې تحریف کوي دوکي کوي او عام سادهګان مسلمانان په دې نه پوهیږي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نجد ته اشاره وکړه نجد چې دغه نجد طرف ته فتنی او دلته به شیطان خکر را اچتیږي نو نجد نه مراد کم نجد دی دی وزاره سعودي د ریاض یا دی دغه نجد نه د دوکه مکو د نبی علیہ السلام نجدونه ټول چې راجم کې دولس دی باز علماء دین هم زیات شمارلې دي نجد چې کوم نبی علیہ السلام حدیث کې ذکر کړي هغه نجد د عراق دی د کوم ځای دی اینه مراد عراق دی او د صحابه دشمنان نعوذ بالله خو کله بل خبره کوي سوچ چې نبی علیہ السلام بیبیان ته کنزل کوي او ځان ته چې موږ د اهل بیت او عاشقانو هی بیا موږ په جړای شي دا مکاران دا د صحابه دشمنان دا د اهل بیت او دشمنان هم دی اصل کې دی سوي نعوذ بالله ايو حدیث کې راځي نبی علیہ السلام د نجد ته اشاره کوله نو وې د عائشه رضی الله عنها دی اجری طرف ته اشاره وکړه چې دی طرف نه وفتنې راوچتي نو دا ظالمان پکې سوي وګوره کنو د عائشه رضی الله عنها ته اشاره وکړه دا در فتنو والا خزا دا نعوذ بالله دا مطلب دے دا حدیث زی چوسی او زیتا اشارہ کوما چلے کہ دے طرف تگورا حالات خراب دینو مطلب دا کور میں مراد دیش دا کور والا دیر خراب خلق نا زخوش اشارہ کم خام خواہ دی دیوالا دی کور تا یو زیتا با اشارہ کی گی زمان خود دا خود تینو میں مراد کنا زخو مراد کوم بل سو کو چې تاسو کې عقل تاسو په پوي کې چې دا نه یادې ګوره دا طرف یادې دا علاقو طرف ته حالات خراب دي علاقو طرف ته بدبني ده دي علاقو طرف ته داسې داسې صورت حال ده نو نبی علیہ السلام په خپل د دې به شرح کړی په بل حدیث کې صفا فرمایلی چې عراق عراق طرف او مخ کې د ایران او عراق دا ټول اسمه کوي یو دا خو اوس به رستو ټوکړي ټوکړي شوی دي نو دا ټوکړه په جدا شي اوس هم د دجال په لخر کې چې کوم او یا زره کسان به مرګري کیږي د یو خار نه هغه خار په کوم ځای کې دی اصفهان په کوم ځای کې دی په کوم ځای کې دی ایران کې ایران د یهودو مرکز دی دا اوس د ډرامه ده تاسو ایران وایي چې اسرائیل وایي دا سي دغه الهغه دومره خوچ په لیدو گزار کړه بیا اوسو کسان سر نو مات شي میزایلی ور پوجې کړه پلانې او ډرونې ور پوجې تا ډرامې دی په دې تاسو نه پوهیږئ دا شاته ډیر غټ تاریخ دی دا پخپلا د اسرائیل وزیر اعظم د دې دغه کې اقرار کوي چې دا دا د زمون قائم کړی دی هغه د دې مشر چې وقته انقلاب راوس دا وي مون تیار کړو ته په دې نه پوهیږي په دې خبرو ته سره د سوشل میډیا د ظاهري خبرې یو دا الله نبی فرمای یو خار د اصفهان چې نن په ایران کې دی او یا زر يهوديان به د دې زنه د دجال په لخر کې مرګري شي د مسلمانانو د قتل لپاره دا ځمکه همیشه د مسلمانانو د قتل لپاره استعمال شوه د انسانیت او خاص کر د مسلمانانو قتل عام کړي مسلمانانو د ویني سره غداری کړي نو د دجال خروج دا ډیره غټه فتنه ده نبی علیہ السلام فرمای دا فتنه ورایش په هغه وخت کې چې په چا کې ایمان او تقوا او هغه به بچي خو کچا کې معمولی غوندې هغه د دنیا لالچ او برته ټینګې دی نشي ابورته سجده مو کې کده نه کېده د خزه او بچي به ورته وکی راشه وس خلک د انجیوز تنخواه نشي ټینګې دی
ایمان پہ بیلی. اس خلق لگے دے معمولی معمولی خبروں باندھے لگے دے ایمانوں نے ابیل معمولی معمولی خبروں باندھے دین اور ایمان غم نہ کہی لپات دا چل دجال فتنہ براش. اللہ رب العالمین دی زمداری فتنے نے حفاظت کی غٹی خبری بم نہ کہو دا اللہ پا فضل بم بچ کی. ابیا نبی علیہ السلام دا غیر فتنے نے بچاؤ سا اسباب ذکر کرو ٹیم ختم دے بھائی کہ دو ہوئے ماں مختلف اسباب دکھو دو بہوئے موس ذکر ٹیم ختم شد. یو سبب دا دے چی نبی علیہ السلام فرمائی چی کلا تاواری دے چی دجال خروج شوئے دے نو کم طرف تا چی دا غل اخکر روان دے و پا کم زیکی دے آغا طرف تا موارزا سیلم موارزا تماشیلم موارزا چاسی گور ما چی دوی سکج نا کورا غیخ کار کیے گی کورا غیخ کار کیے گی. او دا عام علاجم دے دے فتنونا دا بچاؤ نبی علیہ السلام متا ذکر کرے فتنونا کزان بچ کور والی خوالے موارزا اغا مجلس لمورزا کم مجلس کی تا فتنہ کی اخکار کیے گی خواتے موارزا بار بار سر اور اخکار رکھے بس یہ ازل بو پکے اور منڈا بکے اخکار بش علم بدی کمی یا بدی اوسلا دغش یا با دا غشو بھی اخکار شی یا با سلا علچ دل اگر کی داغی دلا سبا عرصو بیلی دین و ایمان نبلا سوین نو یو بخواتا نوارزی دا سی طرفونو تا زان با مومنان محفوظ کئی چی دا غ فتنو نزان بچ کی. او بل دا اللہ نبی فرمائی لیو وی تاسو دا سورة الکهف ابتدائی لس آیتون پا یاد و یاد کئی دا په یاد حفظ کې ټول تداوی سمره چې زمام مسلمانانو نه خويندې دا خبره اوري د سورۃ الکهف په کار خدای سره ټول سورۃ په یاد یاد کی ذکر جمعې پورې د دې ویلو فضیلت پر راغله تر رواني جمعې پورې الله رب العالمین نور ورکي تر کعبه پورې بل روایت کې ور سره اسمانونو پورې راځي الله یو رڼا ورکي بندل. اسې ما سوچ کوم دې حدیث کې صحیح حدیث دی چې نبی صلی الله علیه وسلم دا سورۃ کهف دا اولنی ایتونه چې دای څنګه یاد کړی دی چې دا الله نبی فرمایي ير وي تاسو دا ایتونه اوایي دا لس ایتونه د سورۃ کهف ابتدایي دا په یاد یاد کړئ نو الله رب العالمین به تاسو د دجال د فتنې نه محفوظ کړي. ما به سوچ کوم په دې کې دا اخیری لا الله سم ایت دی دا الله سم دی کې د اصحاب کهف دعا د دې نوجوانانو چې کله بادشاه ورته ویل چې دین نه واوړی کنا وړی په کاڼو اولو او دین نم په زور اړو نو دوی مشوره وکړه زو هجرت کو یو غار ته لاړ نو چې غار ته تلو دعا یې کړې ده ربنا آتنا من لدنک رحمتا وهیئ لنا من امرنا رشدا. دې دعا کې کمال دی اصل کې کمال په دې ذکر دا اصحاب کهف خبر الله ذکر کوي او بیا ورسره داغي دعا نو چې په دې دعا اصحاب کهف په هغه وخت کې د فتنې نه بچ شو کنه خټه فتنه و بادشاہ خلاف او ټول قوم خلاف څنګه چې الله حفاظت کو نو دې دعا کې دا یو ناشنا برکت دی ان شاء الله چې دا دې دعا وجبي چې الله رب العالمین به دې د وجه نه تا د دجال د فتنې نه محفوظ وساتي. چې ربنا آتنا من لدنک رحمه یا الله مونږ له خپل طرف نه رحمت راکا رحمت نه مراد مفسرین نه څه دی په دین کلکواله یا الله فتنه خطرناک راغه اوس په دین کلک کا یا الله خپل رحمت را باندې وکړه چې ګوره دین نه وانوړو یا الله وهيئ لنا من امرنا رشدا او یا الله زم دا کار چې د هدایت والا د منتدا آسان کده هدایت د لارې راته آسانې کا چې په صحیح دین باندې روان شو دې کر سره د آسانې معاملې وکړه فتنې نه بچ شو او په هدایت روان شو یا الله ته الله په دې کې زموږ مدد وکړه یا الله. الله رب العالمین ته عاجزی ده الله رب العالمین ته فریاد دی چې الله رحمت را باندې وکړه په دې باندې کلک استقامت راکړه نو دا اسباب دي زما محترم ورونو او دا دعا م ډیره غواړي دا مې ته مخکې مو خطبه کې ویلي چې نبی علیہ السلام فرمایل چې کله فتنه ډیره شي تعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن په الله پورې پناه غواړي د فتنو نه که ښکار دي او کپټې دي یعنې دا وایي چې اللهم اني اعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن اسانه دعا اللهم اني اعوذ بك من الفتن یا الله مون پتا پور پنا غواړو زه پتا پور پنا غواړم د فتنو نه یا الله ما ظهر منها ک ظاهر دي ښکار دي و ما بطن او کپټ دي یا الله کز په پویګم کز په نه پویګم ک ښکار ده او کپټ ده یا الله مون ته بچ ک دا دعا مون تاسو له دی وخت کې خاص کر فتنې ډیر شي خپل بچو ته خپل زنانه او تم دا دعا خو دل پکار په سجده کې ویل پکار دي چې کله نفل کې ته ځکه په فرض کې اکثر دومره مقنه ملاويږي او پاره کې نبی اسلام هدایت هم دا ذکر کړی دي چې خلک متنګ وي په فرض باندې کې مطلب دا دی درمیانه منځ کوي خو چې کله سړی ځان نه نفل کې نو وګدي سجده کوا وګدي سجده کوا ډیر ډیر دعاګانې پکې وایا او پکې دا دعا وایا چې اللهم اني اعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن
الله رب العالمین دی زموږ تاسو د هر قسم فتنو نه حفاظت وکړي. الله رب العالمین دی کاغه فتنې که ښکاره دي که پټې دي که موږ پرې پوهیږو که پرې نه پوهیږو، الله رب العالمین دی موږ په خپل فضل او کرم د هغې نه بچ کړي. الله دې زموږ ستاسو د اولادو زموږ د زنانو زموږ د ټول امت د دغه فتنو نه حفاظت وکړي. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. كما يتشمال استيو بخطبك ايك الله رب العالمين فرمائي ووضع الكتاب بقيامت ورز بدار چامخي تعمل نامي او كتاب كي خودش. فطر المجرمين نتب مجرمان غوري چاچ جرمون وغناون کرده دي مشفقين مما فيه دي با پير او پلرزان کی شداغ عملون دو وجنا چه بده خبل عمل نامه کی ويني خبل عملون نبو يري دي زكا داو ریکارد تخيج دا طول خبر دا زمستاسو عملون دا خصو پت پتی گی نا دا رخ کاره کی گی يومتو بلا سرائر اللہ فرمائی پتی خبری با طول رخ کاره کی گی نا اللہ فرمائی دی وقت کی بدا انسان چغک يقولونا ويقولونا دا مجرمان بچغک یا ویلتنا ما لهذا الكتاب هاي هلاکت دې زموږ لپاره دی کتاب لره څه شوي منه دا څنګه عجیبه کتاب دی لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها نه زما وړه خبره پریښې نه غټه خبره پریښې ټولې راګیره کړې هر څه پکې راګیر دي الله رب العالمین فرمائی ووجدوا ما عملوا حاضرا دوی به مونده کې هغه څه چې کوم عملونه کړي حاضر دا نن چې موږ څه کوو دا به سبا حاضر دی که عمل د خیر دی که عمل د شر دی خاص کر نوجوانانو مرګرو ته وایم چې د سوشل میډیا استعمالول ډیر په احتیاط چرته یو ګنده تصویر او یو ګنده دغه لایک ورنه کوي چرته یو غلط څیز شیر نه کوي دا ستا عمل نامه ده او چې یو ځل شیر کو ستا نه بعد یې څوک ګوري ټوله په ستا ریکارډ ته روانه ده ګناه په تا پسې روانه ده بعضی وخت کې به سم دم ځان له خپلې ویډیو به جوړ کړی دی پاسه به موسیقي ور اچولې پاسه به ډم یو غانه ور اچولې ډم یو سندر به ور اچولې دا ریکارډ دی دا زما ستا عمل دی دا به راته په کتاب کې مخامخ راځي بیا چې ته لړزېږي او بیا چې ورته جاړي او بیا چې ورته فریاد کوو چې یا الله داسې دی او یا الله داسې دی نو اوس نه دا سوچ پکار دی چې غلط سیزونه دا مه ګوره او مه یې شیر کوه مه په خپله په ګناه کې واقع کېږه ځان ته ساته حتی الوسعه او مه بل په ګناه کې واقع کوه چې معاشره تا ګنده کړي دی گناہوں نے ڈڑک کڑے د دین زما محترم رمضان ساتل بکار بل یو سوال چې مرګ ورو کړه دی دا به 2 منټه کیو یم هغه دا چې وي بعض سکولونو کې د امتحانات کیږي او پاره کې د الکانو نه پیسې راغونډي کې 2000 3000 بعض کې 15000 راغونډي کې دې شي بعض کې دینم زیات او په دې باندې حال اخلي او پاره کې سپرډنټ او د غرنګ نور چې کوم افسرانی کوم سٹاف چې هغه په امتحاني حال باندې د ډیوټي وي هغه له پچکری ور کوي ویزټ هغه د پاره د کانا پینا پروګرامونه هغه د پاره د نری غوخه پروګرامونه چې دا کار به څنګه وي دا په خپل ته په خپل غریوان کې ګره دا کار څنګه دی دا ښه کار دی یله کدا خکار خکار رشوت دی کنه رشوت دی رشوت ورکون کې خصوصن کې دواړه اور ولا دي الله نبی فرمایي بل دا دا چې دا خو دومره غټ مجرم دی دا سپرډنټ او دا عمله چې دا د قوم غټ مجرمان دي د قوم دا بچی تبا کړ چې زما بچی ته پته ولګي دا چې زه حال په پیسو اخلم دا مهنت کوي دا به سټډیو کی دا به لوفری ټول کال به لوفری کوي دا به ټاپ لوفری دا به د سکول په نوم د کالج او د یونیورسيټي په نوم د مور پلار نه پیسې او فیسونه اخلي لوفری به پکای او بچ مانا سی به خیره کې 5000 روپۍ ورکو حال به اخلو مانا او ګاډ به په جیب کې وګینه پرچال کوم نو تاسو وی چر روان قوم به سمره لایقي سمره تکړه انجینران به زمونږ روانه زمانه کې سمره تکړه ډاکټران به زمونږ سمره تکړه قوم به او دلته ورته وی ډانسونه کوي په سکول کې بل طرف ته دغه حال دی ډانسونو پروګرامونه دي د موسیقۍ پروګرامونه یو طرف ته دغه په موسیقۍ تبا کړو بل طرف ته ورله حالونه په پیسو اخلي نو تعلیم چرته دی قابلیت چرته لاړو او چې سبا له بیا فارغ شي پیسې وسره نو هغه نوکری په پیسو اخلي دلته غار څه تبو برباد دی دلته کومه اداره د اجتماع ته چرته دا پکې لا د سی او مثالی اداره هر څه تبو برباد دی نو دیو جن د محترمونو دا حرام کار دی دا خیانت دی
او بل دانه چې بدی کې ډیر کرته ولک به قابل به مهنت به کړی هغه غریب د شپې او د ورځې سټڈی کړی کله ډیر نیک انسانی پنځه وخت پونځم کوي مهنت هم کوي هغه به په خپل لیاقت پرچی ورکی د بچی 600 نمبر راشي او دی بل به ګایډ پجی کې خبر نه لایق دی ټاپ لو پر به دی بټوله پرچال کې د بچی 150 نمبر راشي 50 لږه زیاده شي فرسٹ ټم راشي پوزیشن کې مراره دا څه وشو دا ډیر لوی جرم وشو ډیر نقصانات دی په دې کې دا صرف ما یو اشاره وکړم نور تاسو خو پوهیږئ دې کې ډیر زیات نقصانات دي دا کار حرام دی د دین ځان ساتل پکار دی صفونه برابر کوي مشران لمخ کې صفونه کې زیور کوي.